د افغانستان او ایران د حکومتونو ترمنځ په مهمو مسایلو تازه توافقات د افغانستان اسلامي امارات ویان د ذبیح الله مجاهد د افغانستان او ایران د حکومتونو ترمنځ د تازه توافقاتو په اړه وایي. د اسلامي امارات د استازو او د ایران د اسلامي جمهوریت د هیئت ترمنځ د اقتصادي روابطو د پیاوړتیا او د دوړو هیوادونو ترمنځ د تجارتي مسالو په برخه کې د لازمو اسانتیاو برابرولو په هدف غونډه وشوه او پلان د مواردو باندې توافقات ترسره شول. لومړی د اسلام کلا د غورون پر پوله د صادراتو وارداتو د جریانو په دې برخه کې د اسانتیاو برابرولو په هدف سلروي ساتونو ته د کاري وخت زیاتولو باندې توافق وشو او د چپراتلونکو لس ورځو کې بیا توافق اجرا شي. دوهم په ایرانی اړخ کې د دوغرون اسلام قلعه د سړک اته لاینونو ته د پراخولو او لاښه جوړولو او په افغاني طرف کې هم د ګمرک تر میدان پورې د لارې پراخولو په کار باندې به د راتلونکي یوې میاشتې په ترڅ کې عملي اقدام کیږي. دریم و پتیل شوه چې د دوړو هیوادونو ترمنځ د بیلابیلو خدماتو تجارتي سامانونو باندې د اخیستل شویو تعرفو شمیر او معلومات به سره تبادله کیږي او د کارپوهانو د څېړنې په رڼا کې به وړاندیزونه او نظرونه د دوړو لوریو د وزارت په کچه هیئتونو ته سپرل کیږي او هغوی به تصمیم نسي. څلورم توافق وشو چې د راتلونکي یوې میاشتې په ترڅ کې به د دوړو هیوادونو باصلاحیته هیئتونه د اسلام کلا د غورون سرحد کې ټولې ستونزې او مسایل تر څېړنې لاندې ونیسي. پنځم هوکړه وشوه چې یو پلاوی به د ایران هیواد د نفت وزارت استازو سره د سون توکو د موضوعاتو د څېړلو په هدف هغه هیواد ته لیږل کیږي تر څو په دې برخه کې خپلې ستونزې او اړوند مسایل له یادو استازو سره شریک کړي او په اړه یې تصمیم ونیول شي. شپږم توافق وشو چې له افغان موټر چلوونکو سره د ښه برخورد او د هغوی د امنیت تمینولو په برخه کې به هڅې کیږي. اووم د افغان موټر چلوونکو د کرونا ټیسټ په برخه کې توافق وشو چې کله دوی د ګمرک ځانګړې سیمې ته ننوځي ټیسټ به اخیستل کیږي. اتم د هغو اوروژونکو ماشینونه چې افغان اړخ یې په اړه ادا کوي چې ایران هیواد ته اړول شوي که په اړه کراس نه د ایراني اړخ ته ورکړل شي نو تر تعقیب لاندې به ونیول شي. نهم د چارو د لا چټکتیا او ممکنه خطرونو د رقمولو په منظور دواړو غړو موافقه وکړه چې له د غورون څخه تر اسلام کلا پورې د ګازو یو پایپلاین ایجاد کړي او په تیل شوه چې په نږدې راتلونکي کې کار پیل شي. لسم توافق وشو چې په راتلونکو لسو ورځو کې به د ایران هیواد د لارو او ښار جوړونې وزارت کارپوهانو یو هیئت افغانستان ته راځي او دلته به د شمتي روزینګ ریل او د روزینګ سټیشن ته د وختو زیانونه جاج اخلي. یولسم هوکړه وشوه چې لږ تر لږه پلس ورځو کې به د افغانستان او ایران هیئتونه د ماهیرو د پر پوله د ستونزو او د ماهیرو د فرات ترمنځ د سړک جوړولو د کار دوام په اړه لازم مذاکرات ترسره کړي. دولسم توافق وشو چې د افغانستان د اوسپینې د هغو معدنو په برخه کې چې د ایران له خواب سیمې سره پوله لري د ایران د صنعت معدن او تجارت وزارت لخوا به افغاني لوري ته لازم وړاندیزونه کیږي او د افغانستان د معدن وزارت او د ایران د صنعت معدن او تجارت وزارت په دې موضوع په اړه مذاکرات ترسره کړي. دیارلسم توافق وشو چې هندوستان ته د دغورون چابهار له لارې د افغانستان د تجارتي ملونو او وچې میوې د انتقال د لارو چارو سنجولو په برخه کې به ایراني لوری لازمې څېړنې او مطالعات کوي. څوارلسم د غوران اسلام کلا ترمنځ د پرچون مال د ګډ خرګوټي د رامنځته کولو او د هغه د جوړولو لپاره د یوې میاشتې په دننه کې د لازمو چوکټونو برابرولو او د څېړنو او تصمیم نیولو لپاره د غوران اسلام کلا ترمنځ د ستونزو او موانعو د لرې کولو په موخه لیږل شوی هیئت ته سپرلو باندې توافق وشو. پنځلسم د ایران اسلامي جمهوریت له لوري په کابل یا هرات کې د ځنګړې نندرتون د پرانیستو په اړه تصمیم ونیول شو چې کله افغانۍ اړخ ورته آمادګي وښایي او د امنیت د تمین ډاډ ورکړي نو د موافقې له اعلان وروسته 45 ورځو کې به ایراني لوری په دې اړه اقدام کوي. شپږلسم توافق وشو چې ایراني لوری به د صحي او ګرځندوی چارو د روزنې په برخو کې لازمه همکاري کوي او د اړوندو موضوعاتو په اړه به له دوړو خواوو هیئتونه یو له بل سره مذاکرات او توافق ترسره کوي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه ښې چاره.